ډاکټرانې او حکومتي ادارو چارواکي وایي د خلکو لخوا په بازارونو او نورو ځایونو کې د صفا خوراک نه ترلاسه کېدو تر څنګ د خچنو اوبو د لاسه دوی په بیلابیلو رنجونو اخته کېدی شي او هر کال دې نه ګڼ شمېر خلک مړه کېږي. دوی وایي د خوراکي توکو او اوبو تر څنګ د ناصفا فروټو د لاسه هم د خولې او هیزې مرضونه خلکو ته لګېدی شي او دا یې د صحت دپاره ډېر زیانمن دي. هیزه یوه داسې ناروغي ده چې د خوراک سره سره د اوبو نه هم خورېږي او په دې کې د یو کس ژوند هم تللی شي، ولې چې د دې د لاسه په بدن کې موجودې اوبه خشکې شي. د اوبو نه خورېدونکو مرضونو نه میادي تبه هم راځي او د دې سره سره هپټایټس ای یعنی د زیړی رنځوم خور شوی دی او دا رنځوم د څخه اوبو نه لګي جو پانی ګندې پانی کې کنټامینیشن کی وجہ سے. د محفوظ یا رنځونو نه پاک خوراک ورځ هر کال د ملګرو ملتونو لخوا د جون په 8 منېټه په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي. د نړیوالو ادارو د راپورونو تر مخه د غیر خوندي خوراک له امله هر کال په نړۍ کې 600 میلیونه خلک د بیلابیلو ناروغیو سره مخ کیږي او دا د انسان روغتیا او اقتصاد لپاره لوی ګواښ دی. صوبایي حکومت موږ ته په هر ډیویژن لیول چونکې وو ډیویژن و موبایل لیبارټریانې را کړي دي چې پای کې ماډرن اکویپمنټ دي او دا یې بیسک مقصد څنګه چې ما وویل چې یاره دا دی چې یاره مونږه صفا سوتره خوراک څښاک عوام ته مهیا کړو ایټ ډور سټپ دا یې په دروازه باندې، ځکه چې دا مو سټیټک لیب خو یوز دی ته د هر چا ایکسس پاسبل نه دی. نو موبایل لیب داسې دي چې یاره هغه خار کلی کوڅه په دې ځایونو کې دا یې ایکسس کیدی شي او هلته هغه ټیسټونه کیدی شي او هغه په آن دا سپاٹ مونږ فری اپ کاسټ کوو. د خیبر پختونخوا د محفوظ او حلال خوراک محکمې چارواکي وایي په 28 ضلعو کې د 246 ټیمونه شپه او ورځ کار کوي او د صفا خوراک باوري کولو لپاره هلې ځلې کوي. د یاد ادارې ډایرکټر اپریشن الطاف حسین وایي د خارونو ترڅنګ په کلیوالو سیمو کې هم د دوی ادارې چارواکي د خلکو د پوهې لپاره کار کوي. زموږ چې کوم موبایل لیبارټری ده په هغه باندې پراپر زموږ یو کمپلینټ سیل نمبر دی، موږ چې چیرته چاته د دې سیسټم سو شکایت یې نه په دغه نمبر موږ ته کال کوي چې نمبر کال کوي لیبارټری په غورز کني په نیکسټ ډے باندې هغه ځای ته رسی. هلته نه صرف د خپل اکټیویټي کوي بلکې ورسره سره د خلکو آگاهي هم کوي. د نړیوالو ادارو د راپورونو تر مخه هر کال لږ تر لږه 400,000 او 600,000 پورې خلک په ټوله نړۍ کې د صفا خوراک نه ترلاسه کېدو په نتیجه کې ژوند لاسه ورکوي. فرید شینوارای، وایس آف امریکا، دیوا، پیښور.